یو پلار خپلې لور ته د واده نه څو ساعته مخکې داسې وویل: لورې، دلته چې دې څه خوړلي او څکلي هېڅکله یې د خاوند کور کې یادونه مه کوه، چې پلار کور کې مې ښه خوراک درلود او دلته خراب. هر څه چې وخورې وروسته دې هېرېږي، نو په خوړو بحث مه کوه، او څه چې مخې ته درتلل خورۍ شکر پرې وباسه. لورې، لکه څنګه چې دې دا خپل کور ګڼلو او صفت دې کولو، همدغسې هغه خپل کور وګڼه او صفت یې کوه. بد یې مه وایه، بې له شکه چې اوس هغه هم ستا خپل کور دی. لورې، تا د لیسانس تر کچې زده کړې کړې دي، مګر خپل تعلیم د خسر په کورنۍ مه خرڅوه. هېڅکله هغوی ته داسې مه وایه چې زه تر تاسو زیاته پوهیږم. بې شکه چې هر څوک د خپل کور په کارونو تر نورو ښه پوهیږي، ځکه چې هره کورنۍ خپل ځانګړي اصول لري. لورې، د خپل خاوند نه هېڅکله مه خفه کیږه، ځکه الله تعالی پر دې کار سخت ناراضه کیږي. که کله خفه هم شوي، نو په لومړي ځل پخلا کولو یې بیرته پخلا کیږه، او که خاوند دې درنه خفه شو، نو بیرته یې حتما پخلا کوه. لورې، د خاوند نه دې هېڅکله داسې غوښتنه مه کوه چې د هغه د حیثیت نه لوړوي. د هغه د مجبوریو احساس ولره، او تر څو چې د خسر د کورنۍ په ټولو اصولو پوه شوې نه اوسي، د هر کار د مخه ترې پوښتنه کوه. د هغه کور د خلکو همداسې خیال ساته لکه د دې کور د خلکو خیال دې چې ساتلو، ځکه هغه دې هم اوس خپل کور دی. لورې، زما نصیحتونه خپل ټیکري پورې کلک وتړه، نه د ټیکری د سر نه لرې کړې، او نه هم دا نصیحتونه. نو خوږو لیدونکو، هر چاته دې رب همداسې پلار ورکړي چې د لور د آینده فکر ورسره ډیر زیات وي.